না বা এলাম কেড়ে দাঁতে মুখে খামঞ্জে ডেরা উস্তাজা শুয়ে আও কনা স্তা খুর ইমনো সদিউই তমা পুরি পিশারে কে খান মুন্ডির কোশিশ কো ওদন তো মশিন্দ্রি মিলাও নশবা ওদা খডিরা গরা নশবা দাদুম রগট বোল্ডিং বগৈর মশিন্দ্রি না মাতাওল দাখনা মুমকিলা খান سبب استعمالات تشكر ولغو فإذا بشوف أشتب بسيوار أجل كم أسكم سونا خرشو بريش خان جدلت ملوشين وخرشوها بكاميرا غلوة تقريبا دغا تيرا تشو دلاك لا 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 دا قدرتون ولا دي سارشم خان جزت تالي ومفت مشورة داركم او دا باقي رقم زمونغا بلم تباتشي نصدي خيالي واي واي ادم خانا ومشورة كي خوب بركتي دير الله نبياد داسي كاروكا اگر درون بابا رو وارا پا پینزا منتا کی بده دا بیلڈنگ نده دا دڑی وڑی واقعی ادم خانا چی تا پرشتیک داری دا کار با هم نن کو او کن خان ڈرون بابا خو ټول عمر خطا غشی وشتی دی او نن با پکی لسی غشی وولی گوارا دار شم پا دیر ساعت پا ڈرون بابا پس اورای وانا اتخان ورزا ضرور شا یو تر خچه خوایا کن چیو ندیر ستان چه قربان شا خوچی دما کاروش خانوی نن دی خامخارا شی نه نه نن باورشم خو خبر اصلا اگه ویس زمان واسر اصلا زوری کرده ده پیالی اصلا خبر ای خونه کولا نه جی نه زچی زو چه بگی نسکو خجی من بیا کی نه تو خویا چه بگی نسکو بیاستا خوخا التی بوسکو زخو میم چیزه در تیپ بولا خواما او دوانو و تا گانه وکو در پیلم گانه گران کرده در پیلم پا گانه که آره میدانی گده دو که دیر پرخته نواله چل با نیز دکو زخویم تا مصر شهن شا او زبا جمیل بابر شم چی پته او لگی سر گلاب پشان خکاری کل یا کت کل مر جان خکاری کل دا سر گلاب پشان خکاری دا خکولا ڈکائی دا حسن خزانی لاز برا کے دیارانی لاز برا کے دیارانی اے لاز برا کے دیارانی لاز برا کے دیارانی لطا نزار بشما تان قربان بشما لانگورو تول سر رو علی گڑوٹ کو رازار کا مور کل خوتا گڑوٹ کو ورکے خونم نن گڑوٹ کری یاد بھائی ساتھے رازا خان ستانا دیات زبا پیالا خپشے ہو ما ڈرون بابا پیالاوا دستڑی سر خونو پریده دا خبر یا اللہ زما سر تپک خیر کی ولی خان سخاص خبر وا ڈرون بابا یو خدمت می دربان ناغلے دے انکار بم لکے او خپکی گی بم نو انکار او تاسو تا دا سے وی خان خبر کوا خیر تپوس خشے دے ڈرون بابا خان خوی خبر او تا کوا خان ادم خانا
دا ډرون بابا د بولډینګ خواله بوده چې ماینه وکی ډیره خدا خان دا واسکټ دلته به پروت یا ډرون بابا زمخ کې کېږه چې د ماکی زیته دی ورسوما زمخ کې شه خدای ته وګوره چې ته ماته ونه ګورې بچو کم بیلډینګ دی عمدہ بیلډینګ دی دا بیلډینګ دی وا سومره خپل بیلډینګ دی او خانه ختمول غواړي اولا خلکو تخته قیامت ته نرګس ستایو سبخان د دنیا د یو طاقت نوم نه ریږي خدا هغه نظری نه زکه ریږي حسنا زمان نرگس نظر نشی زه هم خپل خیال ساتم او ته هم خپل احتیاط کوا او چرته د نظر تعویز په غاړه ګرځوا خود مینې لیونی ته د نظر د تعویز ضرورت نه پیخیږي نرگس ولی چې هغه د مینې لمبو داسې وهلی وي او داسې سوځولی وي که نه چې بالکل نظر ماته ته جوړ شوی وي خدای دې هغه ورځ نه راولي یوسف خانه چې زما د مینې لمبې ته وسیزي او زه هر وخت ستا سره یم خو زه هم ستا د مینې په امید بند ډېروم نرګس که نه پخوا به مړ شوی وم خدای مه کوه یوسف خانه داسې خبرې مه کوه که ستا خوښی نو زه به اوس لاړه شم زه نرګس زه خو زه نرگس خو زما د نرگس په ډیر خیال ساتي یوسف خانه وای یوسف خانه ای نړګیرا مراسم دی یوسف خانه و زما ګران یوسف خانه زما په خیال باندې اکټری لاړه په شقی قربان شوه یار تورګله یو اکټری خو سکه چې د خپلې نرګس ته سر نه خومې دا ټول جهان قربان شه منم یار یوسف خانه چې ستا مینه وفاداره ده خو دا دنیا ډیره مکار ده خیال به کې یار تورګله چې ستا غوندې یار د چا ژوندی وي که نه هغه د دنیا هیڅ پروا نه کوي مستانه خو زما سرم قربان شه خپل ټریننګ شروع کوم نو اکشن او کدامینی محبت د مینې محبت خو زمونږ غو جوړ دی ولا به ته وی کنه اوس خپل اکشن ولا شروع کوم ها نو شروع کو او راځه زما نوم تورګل او ته تورګل دیم نوم غضب دی غضب چې نن پکې تر اخیری خو نن به زه تاله داسې سزا درکومه چې د خپل وجود غوښې به په خپلو لاسونو باندې شوکې او قرغاړو ته به یې غورځې قرغاړو ته د قدرتونو نه نظار شم په ده کې خو لویه چغه پرته ده غوښې خو به زه نن ستا شو کومه نه څه چلو شو وازو څه چلو شو ولې څه شو نظری کاکا یا نظری کاکا سترګې دې ځان ته شه او خپې دې اسمان ته شه ویم ډرون بابا خدای پاک دی چې ته بېځایه وټسوه بېځایه شهزاده ولې شهزادګۍ زما مطلب دا دی نسرین ولې خیر شه د کړي نه چې زما ستا واده شوی دی نو نه چېرته سیل له لاړو نه یې چېرته د مینې محبت خبرې وکړې سیلله سیلله خو به دې بوځمه د یوسف خان چشتي کلي ته د مینې دا خبرې ډېرې مه کوه قسم په خدای که دادا را باندې راغی که نه ته به زما دښمن یې او زه به ستا د یو بل دښمنان به شوم
خو زما هغه ورځې ډېر یادېږي چې ټوله ورځ به راته په لاره کې دیدن ته ناست وې. ته چې به هم راغلې نو بیا به دې کور ته زړه نه کېده. څومره ښکلی دوران شهزاده. واقعي نسرین، ಗುಗಲ್ ಕೆ ಫೋಟೋ
تاسو کې زمونږه رشپا کې کو کشپا کې نو د ماره خاون خو ته بسملې یا خدای تل دارا په هر سی کې دې بيزه تکړم د سپوټه پوټه پوټه نه تا نه غټ کوټه یو و د زرا کړې چې دې ولینکو په مخه باندې ورګم ورپسې چلیا او یوازې زه ولاړی ما او دا خو چې ګرانۍ والي چې هلته ناستې که نه جو ناستې ایما هدی یعنې که هیما زه په ځمکه یم او ته ما په اسمان کې ګورې راټول وای اسمبلی ماته شو او د قصبګری بیره چپ شو اندای او نو وڑا چې پګټ وشتل کې واو دومره وسا ما درته وی چې دا به دي غټه مهرباني چې زما مخې نه راځي خو ناصر چپ چا اند زمانو په خلو نه خلی ولې چې زما ستانه نفرت ته نفرت زما محبت کوم او ګورم چې څوک زور اور دی زړه زور اور دی زړه چې یو خبرو کی نو بیا پټینګ ولاړی او زما خوم د زړه خبره ده ځکه خو درته وایم چې زه تا سره مینه کوم مینه نو بیا کینه ځاله د مینې سندرې غږوه د مینې سندرې خو زما زړه هر وخت وي ناصره خو اوس په خبره د بر کلي د تعویزونو ملا نه روانېږي لا بخیر کوي څه خبر ده مولوی صاحب ما دا خو اورېدلو چې نظر نیمه دنیا ورانه کړې ده خو نن مې یقین وشو زما د زړه دنیا یې په یو نظر تالا والا کړه تا ټیک ته بیبي چې نظر حق دی خو نور له پکار دي چې انسان یا په څه شي مینه راشي او ماشا الله وایو نظر به مات شي مولوی صاحب زما چې چا سره واده خبره روانه وه اوس هغه زما نه نفرت شروع کړی دی هر څه به ټیک شي بیبي زه درته تعویزونه کوم یو به ته په غاړه کې یو به هغه لوړ کې چې په مټې وتړې دا ونه بیبي په دې میاته نخه کړې دا ستا دی او دا به هغه لوړ کې چپا مټو تلې مولوی صاحب شکرانه سمره دا شکرانه پریدا نه فرق وا الله دې ستاسو آباد کړي
نسرین بچه دا پتیلی پا نغیری باندی سمک دا شاداده بچه دا ناصر پوکا چه دا وادان انکار نکی دکتا دادا ناصر تو دادا دا خبر ولی نمانی دا وادان ولی نکی تو مون پیدا سه ما در تا یو پیرویری دی چه دا وادان نکوم نکوم ما دا تموی چه تا با وادا که از زماستا با پیوزی وادای نو بیا واورا دا ورځ به زما ستا په ژوند کې هیڅ چیرې رانشي. خدای خبر چې دا چا سترګو ووهو دی خو داسې نه د هیچ چا سترګو نه یې والی دا اوسني هلکان دي بې ادبه او که نه دادا تا چې ما له واده کړی خو زه داسې نه وم. سرکوزیا ته ما ته تلی ابل خربوشه ماماگان تو تلی زکه سر تیزیم خرج تا تا تلی ما که امریکای تلی وی کنا خو وایت هاوس کی بنیر غن نوته ما آی بو تلا خرج ما تا تلی سانا لوگیشم ناصرا کته زمانہ هر سمرا نفرت کے خو زما یو سوالو منا وایا یو خو ستا دی سوالونو نور تړی کړم څه چل دے سما د لاس نه خدا تاویس ته پخپل مټو تڑا سو بیا کلم ستا مخې ته ناراضم راکا چې دا ارمان دې هم پوره شي. ترګو کې اوخکه او دومره زر روانه شوې چې ته په خوشحالیږي ناصر استاد پاره تور لخت ته زمو رخصانه په ما د خپل محبت ګل نو شیندا زماشه را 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 مٹ جائے گی کل کس نے دیکھا ہے یہ دوریاں مٹ جائے گی کل کس نے دیکھا ہے پیسے کا بپیلا وہ باسو گڈے گمزو ابھی روگا داس ہوئے دادی ہوئے پروڈیوسر ڈائریکٹر خان نے چاہنور سو خبریں گی زمین پیڑ بل گئے دے او کنو باتا اخوا دے خوا پکی گوئے دسی نچا نظری ہوئی نو دری وانا پا دے زیبی تختا کلیو دے ٹی کوئی باتا کدا سی پا اتباقی ہوئی دو کنا نو بیا با دے یو بل دشمنان یو دوستان بنی ہوئی گوئے یرا اللہ تعالی دے سمنگی اتباق نصیب کی نو آمین صبح آمین اللہ الرحمن الرحیم سبحان اللہ الحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا باموالكم وانفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم ان كنتم تعلمون. مليسه تربله زبل كل خشمه بس ترقوا من رباش واحد خبرم کولا شما یا پروردگار است لک لک شکر دې چې زما یا خوشو بد نظر ډیر ناکار شه دې امول پکړ دې الله دې ټول مسلمانانو سره خو مولا شه د دین د پچ کېدو د پاره ست طریقه شته نظر باد د پکړ دې نظر باز کا نظری
نظر باز هاغه چاته ویل شي چې نظر لګي او نظر لا بکار دي چې کله انسان ویني نو ماشالله دی وای ام هغه بلا ته بوس وایسو تاسو ولې فکر کوئ زه تاسو ته ویزه کومه د قران شریف اخرنی بس ورته سحر او ماخام درې درې زره باغه وای کوړي جادو متر هر څه په حکم د الله ختم شي شکر دے پروردگارا چہ ہر مرض و آفت علاج دے و کلام الہی کے خیر دے دا واخلا اپشنا کپڑے کی بوتل دے او غار دے بھائی واچے ڈیرا کھڑے جی تور گلا ہاں شکرانہ لوڑ تارا بزاد لوئی نہ ہور کی دے در اللہ اللہ ولے سے بس اللہ میں شامل شکرانہ دا ولی جی او دل کی پتی دی کہ انہوں نے فوٹو کھینچی اس کو اللہ پسوانے کی برکت ہو جائے کڑیر خکارو شو آواز میں بالکل سیٹ شو ہاں فالک تور بولا ہاں نظر تو بچ کے دو پر ماشاءاللہ ماشاءاللہ الک تا خبر خود صحیح وکڑا زخ ویما کہ دا ماشاءاللہ دی کنی تڑو او پدی کنی کہ غرسو سے کاروبار پے روان چھا خوستا خبرہ چا غی بلا تو خنے شو ولے تو ماشاءاللہ ہوا یا خو چ ہر سڑے خپل غاری تا کورتا او دکان تو غرزے کنا او پدی باغونو کی ولا گئی نو ہے چا ہو تا گوری کنا جو پخپل بو چ ماشاءاللہ دے نظر او بچ کی دی الا کرا واچو پیماندار الہنن شل پا ماشاء الله ماشاءاللہ واخلی پخپل کورونو باندې په دکانونو باندې ولګوي خپل غاړو ته خپل غاړو ته واچو چې د بد نظر نه بچي وا به خلو خو په دې به کوس مسلمان د خدای تعالی دا تسوي دا خو د کوډو جادو منتر مکمل علاج دے او دا ڈرون بابا توڑ دے توڑ او دا دی شکرانہ صدا لس لس روپے زوانہ لس لس یا خورا گا کنا یار منگلا بگی را گا والا منگلا بگی را گا والا زر روپے دا سرے او مال ہے راکی نو سی اوپر میں گٹی نو سو لزر روپے لزر روپے سے کہ لالا بس یہ فلم میں شروع کڑے دے کیا اگر فلم بھی پورا کم کنا نو طالب خیر دے بیا شل زرا در کم سما سر لزر روپے کم دی لالا سنو کری خو مینا دا گورا خورے پروگرام دے کدا پروگرام را نہ گڑ بڑ شو کنا نو بیا با ارمان کو لا سنو بمروڑو وقت پتیری خورے وقت پتیری خلالا تا
خوی مالو پیسې راکی او هو خوری پیسې براکی خدا کار نه مخ کی پیسې دې نه غواړم اسی بد خبره ده سړی په شرمی سوک چی جوړی اغي به سر ترسی زمونږ په دې خپل نیمه روټه صبر دی لالا خانا سره تا څنګه پیسې راکړه فیصله د څه فیصله د چا فیصله ولې د زړه فیصله مرګ کړم ماماګان ته تلې رضانه ماشوم مرغه وا ستا د خپلې نه د واده او اورېدل غواړي وزما خوږی بابي کومه به هغه ورځ وي چې دې کور ته زما نه وي په سره جوړه کې راشي زما نه وي په څنګه جوړه کې راځي ستا نه وي وېما وې بچی چې دا بچی وای وېما وې بچی ستا ناوی یو پیرا د دې کور نه په سپینه جوړه کې وته دا هیڅ چیرې واپس نشي راتلی ناصرا ستا انکار په اقرار کې څنګه بدل شو دادا خو پډرون وشته و ما اوس دا ټول د دې تعویز کمال دی نو موږ لم تعویز وکه کنه خره بابي تاسو ټول له مزه تعویز وکم قیامت پنه رازی د وقف بره نماز په ځای وقف بره شوټینګ نور بس وکړي خود خپل ځان به تباه برباد کړي ګوره ملګرو دیلاک مونږ زده کړه فایټ یعنی جنگ جګړه مو زده کړه اوس کې یو خوښ وي کنه نو د شریک یو غانه پکې کوو ای سبحان الله نه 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 یله دې زما ته سره خبر وکړه په پخوانو فلمونو کې با د شریک دا غانه وی ها یم دا څه کار دی چې یا به په کوالو غرو او یا به سوفینا مرکی نه نه تور ګل کوال بکینو د زما خپل دکان ته ولې ته شرمېږې نو الله نو خبره دا ده چې په غانه کې به ولنې بول نه چای ګوره ګانه دا څه شی ده کنه چې ټول به پکې بول وای او خپل خپل زما پکې ګاډې ګا ما او دا خیرت ته پکې ګاډې